برصغیر باندې قبضه کوله، دی په کیلې باندې قبضه کړې وه، کیلې جوړولې بیا قبضه کوله. داسې انګریز د مخ ته دا ورغله چې وایي قسم په خدای دا خو لکه چې هغه سوچ دی دا سړی لکه چې کلیر ته لکه کیلې جوړوي. بیا په دغه وخت پولیټیکل ایجنټ چې کوم دغې په دا باندې اعتراض وکړ. ده ورته چې به دا کیلې ته مه جوړوه، ده ورته چې به د مو خپله علاقه دو خپل وطن مې خپل مشته د خپل علاقې خرڅدور شبادور یو خو حفاظت ته پوره مو ته کیلې زره زه جوړوه ته کیلې مې ځون ته جوړه کړي دي تو ته خو نه غاکاو. خو په دا باندې بهرحال انګریز ورته په ضد څه ورته چې به ته دا کیلې ډانګې کا دا ډېر غات څه ورته کوچره ډانګوي نه بیا ته جوړه کړي مې دي ډانګولی نه څه بیا ډانګوي نه. خو چونکې انګریز و هغې خپل یو سوچ و آډر یو و هغې ورته و چې نه ته نه ډانګوي بیا زه خپله ډانګوم. بیا ستې دا مجبور شو ورته چې یوره دا راکلکه چې وي اسیبادورې چې کوم په وخت سټارینه وي هغه یې راوخستل د په میز کښېښول ورته چې په نن نه بعد مې تو سره ختم شوه زه درخه په لوړلم ملګریا کیله بیا ته مه ډانګوه خیر ده دا کیلو بیا زه خپله ډانګه کړم نورو بیا وروسته منډه سره پکې چې شاد دا ځای ناروغی اسیبادورې ور پرېښوله او روغی د بنګشولې کیله ډانګه کړله خو د منجدون سکول تر یو وخته پورې چلېده. پوه چې په نبات کله ختم شوی دی دا څه نه شو ویلی چې کله ختم هغې په نبات بیا دا د لادې سکول لادې لاته وه دغه لاته هغه ته یا زوی نوم لاته و په نبات یې هغه کاسه وه روکیزه په باندې بیا وروسته هغه انګریز سکول جوړ کړ او دا سکول د مو په ذهن باندې چې څومره راغلي دي له موږ کې مارودلي دي. زه خو وایم چې یا په اوتمنځی شی غفار خان جوړ کړی و یو سکول په پښتو نه شی یا دا سکول جوړ شوی په دا نه بل سکول نه مو اورېدلي دي نه په سایې نه په خبر نه چیرې په کتابي نه شی مو چې اورېدلي دي. خو دا سکول کنفرم سټوډنټ یې جوابت یو مو خپل کتابي نه ویلي وي کاپۍ مې کتلې وې چې کوم چې رمضان هغه سبق ویلی و هغه ماسټر یې هم ژوندی و. بیا دا کیسه چې وشوله چې دا یې د انګریز سره ښې معامله روغلله روغی ځنې واپس چې روغی پوس په کور شي څرنګه وخت تیر کړی وي څرنګه کیسو وي خو بهرحال دغه د یو سوچ دغه و چې یاره دغه انګریز په خلاف څه هم په کور دی. خو بهرحال په دغه ټایم شي د کانګرسي ایجنټون ګرځېدل په وزیرستان کې د کانګرس ایجنټون ګرځېدل چې میشته داسې کسان چې میډ مندل کې چې هغه میر د انګریز خلاف باندې وجنګې وره د فقیر ای پی غاشری و کمپین شری و کې د ملا دغه شهزاده چې کوم واستر شهزاده مولا پیوانده هغه هم شری و او دلې کانګرسیونه ویل چې د میش په خپل غاده هم وچالیږي روغل دلته د رمضان په شکل باندې دی ته یو شی ملاو شو پوه شه دغ د دښته وویل چې یاره که ته د میش سره ملګرتیا وکړې دا خندا یې چې کوم که مشر ورور و دغ سره ملاو شول چې توس که د میش سره ملګرتیا وکړې په دغ شی باندې توس د میش سره شئ دا ډېره ښه خبره وي. دی ورسره ومنله. بیا په دغه یو شی ذکر رودرېمې د توپې توپه داسې وه چې دی وي ورڼه داسې ورڼه وي لکه یو وجود و لکه خنډې بغیر د ورڼه نه هېڅ نه کول او ورڼې د ده نه بغیر سار نه اچوو. انتهایی مینه وه د دغه د په منځ کې انتهایی خپلګري وه انتهایی غه وه. په وخت کې دا ټکنالوژي چونکې پوس په غره خو نسوه کېدلی دا تصور نشه کېدلی چې وره تاسو کو یسپنه وټاکوي او توپه جوړه کړو دا میټیریل روغلی د بهرنی روړ څرنګه یې روړ دا پته نه ولګېده خو فټینګ یې چې کوم شوی و یو مستري روستلی و چې کوم مو اورېدلي دي د ادارې نه دغه دولې علاقې نه یو سړی روستلی و هغې دا فټ کړې وه ورته جوړه کړه. بیا میشکل یې شی پوس په سلطونه شی میډه کور مخشه جماعت دی هغې د مخشه زوی چوک دی د ننه جماعت دی بهر چوک د مرکې غا دا ټول خنډایق دی رمضان دا ټولو دولته نوستې لوړو ټول دولته و د مسجدو مرکې خبرې چې کومې کېدې او دولته کېدلی. بیا په دا جمعته په دغه چوک باندې د راغلی او دا توپه دغه نه پوره مخامخ یو غار و ورته د غوټ ستر ټکری ورته لا کړی و دا نورې ګولۍ خو نه وې دا شاونه بړچ یې ورته پرې کول غوټ دوی ور چیټ کړل د چټو دوري په ساکه ور ډیزو ولا پوره ټکراوي په وشتي پریکټس ته پورا ټیسټینګ د پورا 14 راکې مهدا پر دا چالو دو دا بهرحال چې کله ارڅ سیټینګ وشم باندې بعد دغه پروګرام جوړ کړ چې یاره دا سره روغه کېلادو دا لشکې کمزوري دو په دا باندې حمله کول پکور دي بده روغل په دا باندې حمله وکړه لشکره پر بدل کړل توپه په ورشيري سو د انګريز سره توپه نه و په وخت د انګريز سره توپه نه و دا توپه دغه نه انګريز بیا ډېر سخت تنګ شو چې دغه څه توړ نه و ورسره اله لشکر هر طرف ته ټول غرینه د وطنه د ټولې ورته نیول دا ورډزدل
او دا توپه چې کومه ورسېري وه دغې نه انګریز دا تاسیخ شوی و چې ستی مجبور و چې دی دا کیله خالي کړو خو دلې بدقسمتي دغه وسوه چې توپې چې کوم چلاوونکی و یا کوم جوړوونکی و هغه د پټ شپاله پسې چې ډېر وخت یې وتلی وم چې دلې جنګ شه که مړ شه خو به وي به بل لورې مې قبیلې پوته شوې دغسې او ډېر وخت یې وتلی وم خپله قبیلې ورپدې په دغه جوړ شی درته منډه کړل په لپسې لوړ شه په پښې باندې پټ شه چې پټ شه په بیا یو خپل د میډه بودنځای و مسجد و دا ته ذمهواري ورکړه چې بی وستو داره ورته لیدل یې دو ته چلاوه دا توپه خوب بند کول یې نه وي ځکه چې ورک جنګ چیرې و په دا پسې عزیز خان په دا سړي پسې په اوس باندې سور شه پسې منډه کړه پسې چې دا چیرې لوړ شه څرنګه لوړ شه پارېده د رازماک سره رکوړ ته په د وړخینه شرمنده که دا سړی چې په پښې راونو په لپسې خوله سو پورته رازماک ته واتي چې دولې پورې بیاستې کړې ته لوړ سو بیا ونیو په اوس یې سور که لارې ورواستي خو د پر اتاق نه رسول نه مخشي دا توپه چې دا چا چلاوله دغه سړي چټ هغه چې کیمو اسام ور باندې کړای نه و دوری وی ور وچول چټ یو کړپای و لکه نن سبا 75 را شیخ ډېر مضبوط بند کول دی هغه ور ته توپه چې پوس وونه په ونه شوي ویل وړادو چټ یو غاده آی ور باندې کړای نو سم چې کله یوري ورکم ور ډازیول توپه په چټ رو ډازول دا غشای چې کیمو دا د سړي په سینا ولاګه د سینا موتا شو دا سړی مرش او توپه خارو پسوا چې توپه خارو پسوا انګريز ته چا هم ورته وویل لکه چې سونیا وي خپل په مسجد شه هم دغه ورته وویل چې توپه خارو پسوا توپه خارو پسوا نور نه بستی انګريز نه ډارېده اصل مسله توپه ورته بهرحال بیا دغه پرې توپه دغه وپاروله یوړه پوسې پرغله ته په ټکړې ټکړې کړه په یشونې وړوله بیا یوړله په لپسې خو دې چې رتلو توپه یې وړې وه دغه لښکر سره ختم شو کیسه پوته شوه سره پوته شوه په نه بعد بیا رمضان سوچ وکړه چې ویس څه کول پکور دی بیا تاسو ته پاته دو چې د قبایل دوام کور په وخت هم افغانستان موجود ٹھیک شو دغه لکه په وخت تعلقات وی دا مسا خان د شهزاده د تاګرو و پشه د امیر فرمان الله خان خندا چې کیمو دغه هم پورته تاګرو پشه بیا د رمضان لور شو افغانستان ته دغه خندي سره مشرور سره لور سپوس افغانستان چې د امان الله خان غاو دور و بیا امان الله خان ته دغه رمضان متعلق دا ټول معلومات رسیدلی دي چې دا څرنګه سړی دی څه کول دي څه تکړه دی څه سوچ یې دی ځکه څه تعلیم غیشته دی هغې ډایرکټ په فوشې جرنل وخستی فرقه مشر چې نوم د ورته رالیکي د سره په د فوټوګون په دغه کې راغلی دی هغه فرقه مشر جرنل دی پیرا جرنل یې وخستی بیا دغه جرنل ورته د امان الله خان په وخت د روس طرف ته د ابراهیم بیگ په خلاف باندې یو جنگ شوی و دا میر چې کومه مسجد د مشتدا جامع کړي دي چې میش په غاړه کې باندې په امو دریابه باندې پورې شوی وي بیا غاړه کې باندې پورې کاونه میر وړي کې مشتو دا پته نه لګي دا غاړه کې باندې څنګه پورې کړي بیا دلته پړې خان ته چورولې دا تمولې چې دا 100 روپے پورې کاوه غاړه کو ډا کې کړل په باندې روپے پورې کړل هغه غاړه کې بیا میر چې خو دا خدا سه پورې شوی دي بیا په وخت ډېر شکردارو په باندې دته د نمر میسترګاته ویایي ایو نشان دی د په غا باندې په یونیفارم باندې ایو تغما ورته ملاو سو چې د افغانستان په ټول شی معتبره تغما و دا د تملاو سو امان الله خان سره د انتهایی نږدې تعلق جوړ شو تر دغه حدا پرې چې امان الله خان باندې سخت ورون ودای امان الله خان انګلند ته تللی و یوره بیا دته یو هالند یو ټیپک جوړ کړی و هالند چردور دوانالیس ټیپک وي دا ډیر کام دي دا خاص په آرډر باندې لکه روز رایس موټر دا په آرډر باندې بالکل ٹھیک په آرډر باندې دا څه جوړیږي چې د پورا د کد ناپ کیږي دا د شولډر یې ناپ کیږي او دا لوس یې ناپ کیږي دا مکمل ناپ ورته وشي په نه بعد دا ټیپک جوړیږي دا ډېر مخصوص شی و دا امان الله خان دا ټول ناپ ورته وکړه امان الله خان ته یا ټیپک جوړ کړه بیا چې کله دی ورغلی و انګریز په تحفه ورکړه دته امان الله خان ته سټیکر یې پې لګېدلی و امان الله خان هغه ټیپک چې کله امان الله خان واپس افغانستان ته ورسېده په ایرپورټ باندې د میشتر نیکه رمضان چې ورته ویلوړ و په استقبال باندې کې ورته ویلوړ خال پاشدای هم چې روتاک سره ډایرکټ یې دته ورکړم دا د خاص شی و د امان الله خان خاص تحفه وه چې د نوم پې لیکل ډایرکټ دته ورکړم چې دا د اتو سره وي دا د اتو وي بهرحال هغه هم یشای و د میړه خاندان سره ډېره وخته په ورستو خو بیا سره ورېدلی شم خو بهرحال اچھا جی دا تاسو د دغې ذکر وکړلی میش د وړي کولی نه ساده خون توپې نوم ماروېدلی و
دا مر ودلی وی چې دا توپا یا د وونه په کې لاک شه باندو یا د چاندولی په کې لاک شه باندو